خبر او کا زما رجنه کو کنم زما خبر اورا زما خبر اورا زنا کلونجه پی جنم نتا پی جنم نز فلانه پی جنم زما خپل ټیک ټاک سرکار دې خپل کار سرکار ساته خبر مې تنا کړی دا زما درو زه ته وای چې داخله باندې کا پوي شوې زما نه چا زدا الله الزام خبره نه ده ما درته وی خپه طریقه مې درته وی مونږ په دې ټیک ټاک کې د پخاشه خلاف یو ځیشان دی زما یو منټ غلې شمانه ته د پخاشه په خلاف ته سوک چې ته ما ته دا خبرې کې ته ای سوک ما دا ته وی کنه ته زما رورې ته زما سه کینا رور خو دې بړوا دی هغه خو دې خپل خلکو ته بوزي رور خو دې بړوا دی هغه ستاره خور یارم ده کنه ستاره خور یارم ده بړوا بی غیرتا ته ځان ته نوخاره وې ستا په شانته نوخاریان شته نه چپ شه ګوراله بس مړه والله قسم دې ګوره زب ما ما دې څوک مړه زی شان چې دې ما ته دا خبرې کوي د دو کات سره صحیح ده صحیح یو مزدور کار به یو راځي ما ته خبرې کوي پیاز والله قسم په خدای دې زس دې ما نه نور چې نه ګو په شانتي غاني دې سما دې ما د نورو چې نه ګو په شان زبد نه جامې او با سمدار شیشه بدماشي وې مکوا راشه په سودی کې چې زتا نه جامې او با سم ورته وایا نه پریده پریده تم دغه دغه تنجری بچیا ګوره ما دې د بابا انسان دې خو ما سره په بلاس کړي ګوره زیشانا او موسی زما خبره تاسو دوه نه دلته دلته د خلک دغه ګوره زما درته خبره کوم سنوم دې زیشانا دلته د خلک ناشتي کنه اوس پورې کنه چا هم دا خبره نه دی کړي زما باره کې نه سره غلي دي پوښوي ډیر شي لکه کنجرو په شانتي دل تک ما ته خبرې کوي لګي چې زکم زه کې لایف ناس تم په مور دي سلام وای او دا کا و زما مور ته ته څه کې زما مور ته نوم سلاله خپل مور دي زما پلار لرا ولي زبس پری د سړی د غزې ته تلی ګور نو زما قسم واه سپیر اخي جوړ سلا ما خو دې ته وې جوړ ما خو عامي خبرې دي څنګه چې موسی راغی داسې د غراغی ګور په یاد کم است مال خو پهلا ددا دانلو مال خو به دې راځي ماته په هاشي خلاف ته داسې خسړې ما ناش په یو جوم کړه کې یو خبر ته دی وګوره دا ته ما مونږ به غیرت بچیا مړه نو په یاز سعید خبره د خله کدا زې د ډیسکس کو زنا کلونجه پی جنما پوښوي ز نه کلونجه پی جنم نه ز دې پی جنم دا یو عام انسان دی د دو اوقات سره پوښوي د دوه کار سره چې دې کوم پوي کې چې څه دې مون کوم پوي کې کنا نه نه ګوره خبره ده دې راځي ما ته خبره کوي د دوه کار سره ما سره دغه ما سره څه کار زما دي قسمه کنا چې په دې ټول ټیک ټاک کې د ټولو نه اخیری د پپش دغه باندې چې دې نو ګوره ته ما په کال باندې راغستی می او تام زه راغستی مې سیدا زما ګوره تا چې ګم نه دې ما سره کار نشته دې ګولاله پوښوي زدانی سره لایف ناستم زدانی سره لایف ناستم ډیر شي دانه ته کمنټونه لیکل شروع کی خور دې څنګه راو دا څنګه د د کار سره ما سره دا دې سو د دو کار سره څه چل شه وره پوری خبره ده ته نه د تو ورا شته زورو لګاوا د تو ورا شته زورو لګاوا ګولاله دې خلی لوار ور کې څه څنګه جامې وبا سمو کنا یار پیاز سې د کلکتا زه نه ده کنه دا زه نه ده کنه زما براټ کې ګورې کله کومه کې کنه ما پوې کې کنه زستا خورې ما فیاضا زستا خورې ما بړوا اور زیشان ما نه غلطي شو چې زستا براټ ترانه ما پوښې الله حافظ ولاله سچ به شو ما زه ناشته متا بدا سپینر اخی جوړو ما ته سب ته وې چې په کلی کې ناشته او خزه په کلی کې ناش خزه په کلی کې ورکې یو دې دلته کې د نورو جنکو په عاشق خبرې ګلاله ګلاله سچ شو سچ له شو ما پوهه پر ما ته خو نن پتو لګې د مال راتل لینو په کار ستا بروړتا زما واز زرزي سچ له شو ما پوهه وې دا سړی پیاز راغې لګیا او سړی چې کم نه نو پیاز ته ګوره والله اتیر چې کم نه لکه ما پوې وې که زما چې خبره ده دی موسی دا څه خبره ده چې زه دا راختلې ده سیدا پیاز راغې وې ما اف کا سیدا کالې واچو ما دغه کومې زه سړی ته دی به دغه خبرو کندې وتی چې مطلب ته دغه زه ته تلی او تا ما سره وای سنې دی او تا چې کم نه نو ارشد سره کانټیکټ کولر چې پلان کیږي کې به ملاوي ګو په پلان کې هوټل کې او ډنګري کې نو مو ته ګوره کوستا سو دا خبرې ونه کم اس کم زما په برډ کې خوني دي په کار کنه موسی صحیح شو
ستا په برات کې نه دی په کار ګوره دې کوس کو دا به ور پسې مو کوزه کړې و چې دواړه روان شو نو تک یاد یو هغه ته ګوره دا بل هغه ته نه ما میوټ کړه دا ما میوټ کړه کنه دوه پیری ما ګوره چې دې کوس کو زه ګوره لومبي ما دا کوزه کړه لومبي ما دا کوزه کړه چې دا ګوره ګوره دواړه به کوس کړو یو ځای نه لپړې موسی موسی لومبي ما دا کوزه کړه لومبي ما دا کوزه کړه خو چې د خبرې کولې واغی چې کم نه نو لاندې کمنټونه وکټلو دغه یو کړه بیا به ما افکارې ته आवाज نه راتو دواړه به کوس کړو دواړه ګوره چې تا به دواړه ګران نه دواړه به کوس کړو دغه اغي پوي شخ په لکه کار پوي شخ ته له نو په کارو زیشان ایس خبر نه د خیر دی زه دې نه کوس کوم غدل ته مال کنزل کوي او ته ماته ته زما ورور ما خو دل ته کنزل نه دی کړي ولا ته خبر نه دا خبر دا یو زما دا دا یو رنده دا خبر دا پیاز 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 یا لکه کوارځه کې پراته دا کوارځه کې پراته دا خو پیازه کم است دا څنګه دمې څه کې نه یا لکه دمې څه لکه نه دان سره دا څنګه دمې کې نه پنځه ری دان سره کې نه تاسو ور کوي دا تر ازیره سعودي عرب پاکه خوره بدنامي یا لکه الله ما ګوره په دې ځل باندې په پاس ټایم باندې چې کم نه دي چې موسی امر واغسته دا موږ نه ته دې کوس کوم هغه ماته د خور کنځلې کوي او ته وته غلی شو دا دی واغ دې کوځاوې دا موږ چلو پیازه لومبه دا چلو چیرور دا کلتو سر کلوانجه په مکه کې پروت تاسو پښتانه تاسو مسلمانان یا تاسو انسانان یا څه تاسو یله کومګه کو مسلمانان یو دغه یو کور سر لومبه کنزل تا وکړلو کنه د دې ځای خبره په تری ده نه کړم او ته راته چې کم کار کې نه دا کار مکه وته لومبه وی ورو دي بلواده پلان کې دې ډنګري دې تا خبره شروع کړه نو هغه برته لازم جواب درکو یو پیر مرګي چې کوم د پخاشې خلاف یا غت ځان سره کینه او د قطارک شیر ځان سره کینه د دین مخ کې وزر دې بړو ویډیو غانی جوړ کړي تاریخ شیر ما ستاپ خپل پری خو دا ذکر تاریخ شیر دا ډمر اگر یې درې مراد په مکه کې تلکان سره پرتر کال ونجه وسره درې مراد چې پروت دی په کمره کې او تاسو یې راخي جوې ځان سره په کالونو کې کینوي مړ تاسو کې غیرت نشته یارا په مونږه کې غیرت نشته پیاز تاسو سره څه ثبوت چې دا هغه سره پرتر دا ورشد تاسو سره سو ویډیو یا څه ثبوت شته دی ځکه سوشل میډیا ته ته ما کوزه ته د تماس سره یو 2 منټه یې سره کچې ثبوت ور